ها وای د لاندې مثلث حل کړئ، یعنی څومره چې په دې کې مجهولونه دي هغه پیدا کړئ، لکه A ده، B ده، W ده، یوه زاویه معلومه ده، دوه ضلع معلومې دي. نو راځئ چې څه وکړو، دا پیدا کړو. ها دلته موږ ته یوه زاویه راکړې ده دغه برخه کې چې دا پیګو یو قائمه مثلث ده. خیر ده که سرچپه ده، نو قائمه مثلث خو ده. بله زاویه راکړې 15 درجې، بله زاویه نامعلومه ده دغه برخه کې. یوه زولی 15 راکړې ده، دوه دانې نورې نامعلومه دي. نو تاسې پوهیږئ چې د دغې 15 په واسطه زه کولی سم دغه دواړه زولې پیدا کړم. ولې؟ ولې چې که زه د دې تانجانت په نظر کې ونیسم، ښه ګورې، ځکه د دې تانجانت په نظر کې ونیسم، تانجانت د 15 درجو صحیح ده مساوي کیږي د څه شي سره؟ د مقابل زول، مقابل زول تقسیم د مجاور زول. چې په مقابل زول کې چی راځي؟ ای راځي. که زه دلته مثلا ساین ونیسم، بیا دا مقابل زول پر وته راځي، ای پر بی، دواړه مجهوله دي. نو داسې یو شی به ونیسم چې حداقل یو یې یو واده دي. دلته 15 ماته راکول شوي مجاور زول کې. نو زه څه کوم؟ دلته تانجانت نیسم، او تانجانت ماته څه شی راکوي؟ ماته ای پر 15 راکوي. مقابل زول تقسیم د مجاور زول، مقابل زول تقسیم ده مجاور زول. او زه دل پر چه دا ساده سی دواره طرف از 15 که ضرب کام. صحیح ده؟ دل تا دا 15 خلاصی گی، او کم چه چه پاتی کی گی، هغه 15 تانجانت ده 15 شپیتو درجو مساوی ده ای سره. او د دې لپاره چې زه غواړم د ای قیمت پیدا کړم، دغه زله پیدا کړم، باید څه وکړم؟ د 15 شپیتو درجو تانجانت پیدا کړم. ما تاسو ته ویلي په مخکینی ویډیوګانو کې چې د ځینې زاویو باید تاسو په د تانجانت ساین او کوساین په تابعګانو باندې پوسه او حفظ کړئ. خو دا 15 شپیتو داسې درجه ده چې ډېر کم ځایو کې تاسو ته درکول کیږي. بیا ځینې جدولونه دي چې تاسو کولی دغه نه استفاده وکړئ. خو زه اوس فعلا خپل د موبایل یا هم د ماشین حساب نه کار اخلم، دغه د 15 شپیتو تانجانت پکې پیدا کوم. وګورم دا څو ده، ښه 15 خپله لیکم، ضرب ده 15 شپیتو تانجانت مساوي کیږي د، زه وګورم، دو، بالکل دا مساوي کیږي د 2.14 سره، مساوي د ای. خو کله چې ما ولیده د 2.14 نه و، دې دونه ډیره د دونه نور د لودل چې به حد زیات، ما دا دوه دانی را واغستل. نو د دې د ضرب څخه چې لس راځي، 10.1 د خپل یو تقریبي او متوالي عدد و، دین هم ډیر زیات وګدې ده. نو زه نسم ویلی چې دا 100% مساوي ده د ای سره، زه ورته وایم چې دا تقریبا مساوي ده د ای سره. صحیح ده؟ نو دلته د ای په ځواب کې زه څه شی لیکم؟ 10.1 که سانتی متر ای کار شي، هغې سره نو زما کار نه دی. اوس راځم چی شي ته؟ اوس راځم کوساین ته. ولې کوساین ده؟ ولې چې په دې کې مجاور زول تقسیم د وتر ده، په دې کې یو دانه عدد او یو متحول راځي. صحیح ده؟ نو دلته زه لیکم چې کوساین ده 15 شپیتو درجو مساوي کیږي ده مجاور زول د دې چی شی ده؟ 15 تقسیم د وتر. اوس د دل پر چې زما کار اسانه سي، دغه بي دلته له منځه لاړ سي، دې خواته راسي، دلته کوساین د 15 شپیتو درجو زما د پکار اسانه کار یې دا ده چې دواړه طرفه زه ضرب کوم په بي پر کوساین د 15 شپیتو درجو، ضرب د کوساین د 15 شپیتو درجو مساوي درجې دي ده، مساوي 15 پر بي ضرب د بی پر کوساین ده 15 شپیتو درجو. د دې ځای دا بی د دې سره خلاصیږي، دا کوساین د 15 د دې سره خلاصیږي د 15 شپیتو. نو بی مساوي کیږي ده، بی مساوي کیږي ده 15 پر کوساین ده 15 شپیتو درجو. اوس څه کوم؟ بیا کوساین د 15 شپیتو درجو خپل په ماشین د حساب کې پیدا کوم. بی مساوي کیږي ده 15 پر کوساین د 15 شپیتو درجو 0.4 دی، چې بی مساوي کوي تقریبا، البته دا یو تقریبي عدد دی، روږدو دا تقریبا مساوي کوي د 11.8 سره. دا بله ده چې ما ترلاسه کوي بی ته 11.8 سره.
اوس چی شیش پاتې دی؟ اوس دبليو پاتې ده. دا خفه نسی، دا هم حلکو. موږ ویلي وو چې د یو مثلث د داخلي زاویاو مجموعه باید مساوي د څو سره سي؟ بالکل، باید مساوي د یو ثلث یو سره سي. دغه ځای دا ګورئ، دا څو ده؟ بالکل، دا تل نوي قائمه درجه ده، جمع نوي درجه جمع. بله څو ده؟ پنځه شپېته جمع. بله چی شی ده؟ معلوم نه ده. مساوي باید څو سي؟ یو ثلث یا د دې ځایه نوي درجه یا خپله نوي جمع پنځه شپېته مساوي کیږي د یو سلو پنځه پنځوس سره. نو دبليو جمع یو سلو پنځه پنځوس مساوي یو سلو اتیا لیکم. د دې ځایه دواړه طرفونه یو سلو پنځه پنځوس منفي کوم، منفي یو سلو پنځه پنځوس، دا خو خلاصیږي. پاتې کیږي دبليو مساوي ده یو سلو اتیاو نه څه یو سلو پنځه پنځوس لر سي پاتې کیږي؟ بلکل پینزه ویشت. نو کوم چی شی چې بیا هم نامعلومه و، دغه درجه و، صدا څو سو پینزه ویشت. اوس پینزه ویشت نوی او پینزه شپیته ټول یو ځای کوي، یو سلات یا موږ تره کوي. نو درې واړه شیان چې نامعلومه و هغه موږ پیدا کړ. لومړی دغه زول و، دا هم پیدا سو. دویم دا د بی زول و، او دریم دغه زاویه و، چې درې واړه موږ د تانجانت، کوساین او هم د دغه زاویو د فرمول په واسطه پیدا کړو.